ټماټر فصل پسل. او نن په بازار کې د ټماټرو بیا 100 روپے کیلو ده، ځکه چې د ټماټر موسم په میدانی کې ختم دی او د لروبر د پنجاب او سند نه راځي. خو د سوات بریکوټ او منګور ترمنځ علاقې د ټماټر د فصل ډکی دي، خو لا د ګل په حالت کې دي. او په شوګه کې لا میاشته د دې کاروندګر محمد عمر په ګوډ چاره کې بوخت دی. دی وایي چې سخت کال ډیر بارانونو سره موسم یخ دی، ګنی سنه څه شوکه به د کړې وه، خو موسم ګرمېدو سره به ګل دانه کیږي. نن ډېر وشو کنه د دې سره چې کنه بوټي ودرېدل په ځای باندې او دا بوټي راغونډ شو، لکه نوې شوکه به بیا ورسره کې وشي تودوخه ولګي، دا لږه ګرمایش پیدا کی، بیا به دا شوکه شروع کړي، نو بیا به دغه دا فصل به بیا برابر شي. د کالام سیمه دې وخت کې شنه دنیا الو مرچکه او بند ګوپی کې دي، او د دې کاروندګر وایي چې د یو من بوجه دوی ډکوي، خو نرخ یې د پیښور مردان او پنډی منډو کې د دوی نه غیر لګي، او چې څه نرخ باندې خرڅ شي نو دوی پیسې کور ته ور رسي، خو کله ګران کله ارزان هر کال بیا نرخ وي. بوجۍ کې تقریبا دا اته نه دړی لس پورې تلونه، خو مونږ ښه ډکو دی نه کمیږي. دا تلې دی کله په 500 هم تلې دی، کله داسې دی چې کرایې هم ورنه جوړ شوی نه دی، خلکو نه دی خرڅ کړی. دا مختلف حالات دی، داسې بس شوکولی دی او خلکو ته یې ویس کړی دی، او کله 800 کې هم تلی دی، 1000 کې هم تلی دی، نو یو ریډ نه. نن سبا په بازارونو کې سبزی نرخونه زیات دي، که څه هم بیې لوړې دي، خو کروندګر ته پوره نرخ نه ملاویږي چې درېمګړې یا بیوپاری پکې ځان پوره کوي. ملک وقاص خان، وایس آف امریکا، ڈی1 نیوز، سوات.